السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن دوستان مسلمانانو خصوصا افغانان وروڼو، نن بیا در سره یو ویډیو در سره شریکوم چې د افغانانو لپاره ډېر د افتخار ویډیو ده. په هغه کې یو پنجابی چې اردو زبان والا هغه دا وایي چې پر موږ باندې د افغانانو مطلب د داتا سه مبارک په مزار کې دا بیان کوي چې پر موږ باندې د دې ډېر احسان دی، ځکه د ده له وجې موږ ته ایمان را رسېدلی دی. موږ د ایمان په برکت سره مشرف سوي یو. که چیرې دا نه وی دلته راغلی نو موږ به اوس هم د بوتانو عبادتونه کولی یا به مو نور داسې خرافات کولی. نو د افغانانو ډېر پر موږ باندې احسان دی. دا ویډیو په سایډ کې را سره واورئ، په اردو ژبه کې ده او د افغانانو وروڼو سره شریک کړئ چې زړونه مو په خوشحاله شي. दादा साहब अफगानिस्तान से हजारों मील दूर इधर पैदल आए और आज पूरा लाहौर मुसलमान है. नहीं तो लोग गाय का पेशाब पीते थे, बुतों को पूछते थे. वो दाता साहब ने अपना घर बार छोड़ा, यहाँ आए और कैसे हमारे बड़ों को मुसलमान किया. ये वो असल विरासत है, जो ईमान की विरासत हमारे पास आई है. ये तो बड़े चौड़े होके हम बताते हैं कि ये हवेली मेरे दादे की तरफ से आई है, ये फैक्ट्री मेरे चाचे दादे की तरफ से नाने की तरफ से आई है. असल दौलत वो है जो ईमान की दौलत है. हम लोग कोई राजपूत था, कोई सिख था, कोई ईसाई था. محترم دوستان، تاسو دا ویډیو واورېدله او کتله. د افغانانو لپاره د ډېر د فخر او د افتخار خبره ده او دا د افغانانو خپل کمال نه دی، دا د الله تبارک وتعالی احسان دی پر افغانانو باندې چې مسلمانان یې پیدا کړي دي او داسې اشخاص یې پکې پیدا کړي دي لکه د تاسو مبارک د افغانستان د کندهار سره راغلی وي، بیا دلته ډېر د دین دپاره د اسلام دپاره غټ خدمتونه کړي دي. ډېر لوی شخصیت دی، د الله ولی الله دی او د ده په لاس باندې ډېر چې کوم دي غیر مسلم کافران مسلمانان سوي دي او اوس هم فیوزات جاري دي. ډېر خلک د فیوزات څخه مستفید کېږي.